अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू 𝗃𝗶𝗱𝗲𝗁 𝗂𝗓 इंस्ट्रक्टर मोहम्मद 𝗃𝗶𝗃। په لاست لیکچر کې موږ فند ګروپ ډیسکس کړو، نن لیکچر کې موږ کلپ بورډ ډیسکس کوو. کلپ بورډ کې موږ سره دلته څلور کمانډ دي. کلپ بورډ موږ سره د ګروپ نیم هم دی او د یو کمانډ نوم هم دی. په دې کې موږ سره اول نمبر کمانډ دی کټ. اوس کټ کمانډ موږ سره څه کار کوي؟ دا موږ سره ټیکس د یو ځای نه موو کوي بل ځای ته. زه د اول نمبر پیراګراف سلیکشن ما دی وکړو او زه دا پیراګراف د دې نه موو کوم لاندې پلیس کول غواړم، د ټولو لاندې پلیس کول غواړم. نو سلیکشن ما دی پیراګراف وکړو، زه په کټ کمانډ باندې کلیک کوم. چې کله زه په دې باندې کټ کمانډ اپلای کوم دا ټیکس موږ سره موو شي، دا ټیکس موږ سره څه شي؟ موږ سره موو شي. کله زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره دا موو شي. هغه ټیکس موږ سره بیا دلته نه موجود او دا ټیکس موږ سره بیا چیرته سٹور کیږي؟ دا موږ سره په کلپ بورډ کې سٹور کیږي. تاسو ته مو وی چې کلپ بورډ موږ سره کمانډ نم دی او د ګروپ نوم هم دی. نو چې کله زه دلته په دې لینک بٹن باندې کلیک کوم هغه ټیکس په موږ سره دلته په کلپ بورډ کې سیو شوی وي. او دا لیکل به زه لاندې څنګه راولم؟ دلته به زه د ماوس چې کوم دا کرسر دی دا به زه دلته راولم، کلیک سره لیفټ کلیک سره به زه دا کرسر دلته راولم او په پیسټ باندې به کلیک کوم نو دا لیکل به موږ سره دلته پیسټ شي. مطلب د بره طرف بره ځینه ټاپ ځینه موږ سره موو شو، باټم ته مې راوسته. نو دا رنګ تاسو ټیکس کولی شي، کټ کولی شي او بیا پیسټ کولی شي. د دې شارټکټ موږ سره څه شی دی؟ د دې شارټکټ موږ سره دی کنټرول ایکس. سلیکشن به دې ټیکس وکړي او کنټرول ایکس په د کیبورډ نه پریس کړي دا موږ سره کټ شي. او دا لاندې زه پلیس کول غواړم کنټرول وی سره به زه پیسټ کوم داسې. نو دا موږ سره د کټ شارټکټ او کنټرول ایکس موږ سره د کټ شارټکټ دی. بیا کوم دا ټیکس پیسټ کول غواړو نو کنټرول وی به د کیبورډ نه پریس کړي. بیا دې را پس موږ سره کمانډ راځي کاپی کمانډ. اوس کاپی موږ سره پایو کو کاپی کمانډ موږ د یو ټیکس یا د یو فایل هم تاسو کاپی اغستې شي. لایک اوس خو موږ ورډ وینو موږ بدلته ورډ کې موږ سره داسې کار کی دا موږ سره د یو ټیکس کاپی اخلي، ټیکس یا پکچر وغیرہ که هم راول دایم موږ سره څه کوي یو کاپی اخلي. نو موږ بدلته نه ټیکس ته دې یو کاپی اخلم، زم چې دا لیکل دلته نم ختم نشي ا دې لاندې ما سره یو کاپی راشي. نو سلیکشن به وکم او چې کله زه په دې کاپی کمانډ اپلای کوم نو دې کې موږ سره چینجز نه راځي، اټ ریمین ان چینج. دې کې به څه چینج موږ سره بالکل نه راځي. که زه په دې باندې کلیک کوم تاسو ته پکې څه چینجز شو نه شي. او دغه لیکل زه لاندې راوستل غواړم نو زه بدلته کلیک وکم باټم کې اور پیسټ باندې به کلیک کوم نو موږ سره دا هغه لیکلو د ټاپ والا لیکلو موږ سره لاندې یو کاپی رااله. اوس د دې شارټکټ څه شی دی ما سره د لیکلو سلیکشن به تاسو کې د ټیکس سلیکشن به تاسو کې کنټرول سی به تاسو کیبورډ نه پریس کې کنټرول سی موږ د کاپی لپاره یوز کو او بیا لاندې زه دا باټم کې پلیس کول غواړم نو کنټرول وی به زه پریس کوم نو موږ سره دا لیکل به لاندې راشي. د دې نه پس راځي موږ سره فارمیټ پینټر راځي. اوس فارمیټ پینټر موږ سره څه کار کوي؟ دا موږ سره فارمیټ کاپی کوي د یو ټیکس نه او بیا پیسټ کوي هم. دا برش کمانډ چې کوم دی دا برش هم ته سمبل دی دا موږ سره فارمیټ پینټر دی. لیټ سپوز ما دلته نه یو ورډ داسې سکای بلو کلر کې کو اینڈ بولډ مې کو. اوس زه ما چې زه دا رنګ ورډز په درمیان کې داسې بلو کلر کې کم اور بولډ هم کم. خو بار بار سلیکټ کول یو ورډ کلر چینج کول او بولډ کول لګران دی نو زه په دې ورډ باندې کلیک کوم. اوس که تاسو په دې برش باندې تاسو د فارمیټ پینټر کمانډ باندې تاسو سنگل کلیک وکړو صحیح د موږ سره دا اکټیویټ شي د فارمیټ پینټر به ما سره اکټیویټ شي. خو چې زه څنګه په یو ورډ باندې کلیک کوم او ورډ به ما سره کلر چینج بشي بولډ بم شي خو موږ سره هغه چې فارمیټ پینټر دی موږ سره واپس ډیسیبل شي. نو تاسو وی چې دا موږ سره انیبل وي نو تاسو په دې ورډ باندې کلیک کړئ او دې باندې ډبل کلیک کړئ. په دې فارمیټ پینټر باندې به ډبل کلیک کړئ نو دا موږ سره اکټیویټ شي. دا چې کله اکټیویټ شي چې په کوم ورډ باندې تاسو کلیک کوئ هغه موږ سره فارمیټ په د دې فرست ورډ غونته کیږي موږ سره لایک داسې ملټیپل ورډز تاسو دې سره کولی شي. دې سره یو ورډ نه تاسو دې سره یو لیټر هم داسې کولی شي او پوره یو پیراګراف سره هم تاسو دا څنګه فارمیټ ولا چینج کولی شي. او د دې موږ سره شارټکټ څه شي دی چې کوم موږ سره ایډوانس ورژن دی 2021 چې کوم موږ سره ورژن دی پای کې موږ سره شارټکټ یو رنګ دی او چې کوم موږ سره لوور ورژن دی 19 دی 16 دی پای کې شارټکټ موږ سره بل رنګ دی. نو موږ سره په نیوی کې شارټکټ چې کوم دی هغه موږ سره دی فارمیټ چې کوم کاپی کول لپاره کوم شارټکټ دی هغه دی الټ کنټرول سی دی. په دې ورډ باندې به کلیک کې د کیبورډ نه الټ کنټرول سی پریس کی فارمیټ ته نه کاپی شو موږ سره. او زه په نور ټیکس باندې پیسټ کوم نو سلیکشن به کوم الټ کنټرول وی دا چې کله زه پریس کوم نو موږ سره په دې باندې دا فارمیټ پیسټ شي. او چې کوم موږ سره زوړ شارټکټ مطلب د فارمیټ کاپی کول لپاره کنټرول شفت سی او بیا فارمیټ پیسټ کول لپاره کنټرول شفت وی نو دا موږ سره کلپ بورډ کمانډو ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې موږ پیراګراف وایو.